يفغني برغوجين ده شوروي اتحاد ليو زندانه ده موسكو بلور ده يو مارشوي خصوصي اردو تر مشري پوري بس لپوره منزلوه موش بدلتا پاتشو موش بدا روستوف شار بانکلو ده موسكو پلورزو یو بیرحمه چې د کمیونیزم لړنګیدو وروسته بډای شو او د کرملین د پخلنځیو قراردادونو لګټلو وروسته د پوتین د آشپز په نوم مشهور شو. خو په اوکراین کې د جګړې دا سرسخت ملاتړی د روسیې د ولسمشر له نورو متحدینو سره ټکر وکړ او بالاخره غدار اعلان شو. ټول هغه کسان چې په شعوري ډول یې د خیانت لاره غوره کړې، وسلوال پاڅون یې کړی، چا چې د بدنامولو او ترهګرۍ لاره غوره کړې ده، هغوی ته به یوه نه جبرانېدونکې سزا ورکړل شي. پرګوژن چې 1918 کال په لنینګراد کې زیږیدلی، په 20 کلنۍ کې د وسلوال غلا او د کوچنیانو د قاچاق په تور محکوم شو. هغه په 1990 میلادي کال کې له 9 کاله بند وروسته خوشی شو او بیا یې د هاټ ډاګ یا سندویچو یو دوکانګوټی خلاص کړ. دا د هغه څه یو عادي پیل و چې وروسته د پخلنځیو په کاروبار کې د امپراتورۍ لقب ته ورسېد. د هغه نامتو رستورانت نیو آیلند ډېر ژر د سیاستوالو، سوداګرو او د جرمونو د نړۍ د مخکښانو د ناستې ولاړې په ځای بدل شو. په 2000 کال کې ولادیمیر پوتین د جاپان له هغه وخت صدر اعظم یوشیرو موری سره هلته ورغی. دا د نړۍ له مشرانو سره د پوتین د ډیرو لیدنو له ډلې وه چې وروسته یې ډیر ژر د پرګوژن آشپزانو د کرملین ماڼۍ او اردو ته لار پیدا کړه. هغه د ولادیمیر پوتین د دورې یو سوداګر دی. هغه د نورو ټولو په څیر یو اولیګاروخ دی، ځکه چې د هغه شتمني د دولت سره د اړیکو په بنسټ او د دولتي قراردادونو ده. هغه د سیستم له دننه څخه راغلی. خو هغه ژر د سوداګرۍ او راخوا فعالیتونه پیل کړل. روسیې په ټاکنو کې لاسوهنه کړې او بیا یې د مداخلې هڅه کړې ده، او زه فکر کوم چې موږ باید د دې خبرې ریشو ته ورسېږو. په 2013 کال کې پرګوژن 2 کاله د مخه د متحدو ایالتونو د ولسمشرۍ په ټاکنو کې د لاسوهنې په تور په امریکا کې تورن شو. 15 کاله د مخه هغه د انټرنیټ څېړنې اداره جوړه کړې وه چې په لویه کچه د روسیې د ټرال فابریکې په توګه پیژندل کېږي. د دې جعلي ټولنیزو رسنیو د روسیې پر ضد د پروپاګنډ مخه نیوله، د کرملین په منتقدینو یې برید وکړ او په ټوله نړۍ کې ناسم معلومات خپاره کړل. په 2015 کال کې کله چې روسیې د سوریې په جګړه کې مداخله وکړه، پرګوژن هم د واګنر په نوم د اجیرو ملیشو جنګیالیو یوه شخصي ډله جوړه کړه. جنګیالي په ټول افریقا کې ځای پر ځای شول، چېرته چې د پرګوژن پورې تړلو شرکتونو اومه مواد په نښه کول. په مرکزي افریقا جمهوریت کې الماس، په سوریه کې تیل او په سودان کې سره زر. مګر په افریقا کې د واګنر واحدونو د ظلمونو ډېرېدونکي راپورونه ورکول کېدل. زموږ شاهدانو په مساوي ډول دواړه، هم بهرني سرتیری چې دوی روسان بلل او هم د مالی عسکر چې زموږ په فکر د شاوخوا 300 کسانو وژنو کې ښکېل وو. په اوکراین کې هم د واګنر واحدونو لخوا د ظلمونو تورونه لګول کېدل، چېرته چې دوی د باخمود په جګړه کې مهم رول لوبولی وو. دا هغه وخت چې پرګوژن د روسیې د دفاع وزیر سرګی شویګو او لوی درستیز والری ګراسیموف باندې یو لړ ښکارا بریدونه پیل کړل. موږ د مهماتو کمښت لرو. ابیا سلنه شویګو ګراسیموف، مهمات چیرته دي؟ دا واګنر هلکان دي چې نن مړه شول. د دوی وینه لا تازه ده. د شویګو او ګراسیموف سره شخړه بالاخره پرګوژن د هغه بدمرغه بغاوت ته لاره واره کړه. د روسیې په سویل کې د روستوفانډون کنټرول ترلاسه کولو وروسته هغه یو وسلوال ځواک شمال ته د موسکو په لور ورمارش کړ. روسیه د کورنۍ جګړې له خطر سره مخ ښکارېده. بیا هم په 24 ساعتونو کې دا ټول پای ته ورسېدل. دا روښانه نه ده چې څه پېښ شوي، مګر پرګوژن موافقه وکړه چې بیرته په بیلاروس کې جلا وطني غوره کړي. تر هغه وروسته اونیو کې د سټلایټ عکسونو په بیلاروس کې د واګنر ډیره کمپ ښکاره کړ. بیا د بغاوت شاوخوا یوه میاشت وروسته پرګوژن په سن پیټرسبورګ کې د روسیې او افریقا په سرمشریزه کې راڅرګند شو، او د اګست په 1 هغه د بغاوت وروسته خپله لومړۍ ویډیو خپره کړه. واګنر د څارنې او لټون فعالیتونه ترسره کوي، او روسیې ته تر دې هم زیات په ټولو برازمونو او افریقا کې
ویار ور بخشید. ویدیو په ډاګه کړ چې هغه په افریقا کې و، مګر دا تایید نشوه او د پرګوژن د ځای او راتلونکي په اړه قیاسونه نور هم زیات شول. دوه ورځې وروسته دا ویډیوګانې خپرې شوې چې د روسیې په آسمان کې یو الوتکه د سقوط په حال کې ښیي. په دې سره د پوتین د آشپز د خونخواره ژوند یون پای ته رسېدلی ښکاري.